سمجھدار ٹیم دا پښتونخوا ملي عوامي پارټي چیئرمین محترم مشر محمود خان اچکزی میلمانه یو مشر منظور پښتون علي وزیر او د نورو ملګرو سره دا ټیم د مشر محمود خان اچکزی په بیٹک یو او دا ټیم په د محمود خان اچکزی سره د پښتونخوا وطن په حالاتو باندې مجلسونه روان دي خاص کر په جنوبی وزیرستان شمالی وزیرستان کې کوم حالات په شمالی وزیرستان کې چې کوم ټارګټ کې لنګ شروع دی ابل اور د فکر پی جانشین شهید کی او کم سی د شمالی وزیرستان غرونه دوی کیندن شروع کړي د کارپټ په شکل کې د بل په شکل کې سلاغه مدنیات باندې په مجلسونه روان دي د په جنوبی پښتونخوا کې کوم حالات دا هر وخت افغانان تنګوي د افغانانو لري نیولي کله په یارو چیک پوسټ کله په بل او یا د قومي اتحاد یا د قوم د پښتون قام د اتحاد په حواله باندې خبره روانه ده چې دا مجلس به د پښتون قام یو سیاسي اتحاد جوړي خواته ځي او د قام د بقا لپاره به یو لای عمل ورته جوړیږي.